Munga class continue ko munga ponu shuru kړه human responses to illness come to unit 8 test تاسو objectives دومره زیات نو څه کسان بګینی راغلي ځکه دا خبرې ریپیټ کوم objectives دومره زیات نه دي دومره ډیټیل سره نه دي خو چون کې موږ بګی coping and stress کم یونټ چې دی یونټ 11 هغه به کوم کور کو موږ ډیر په ډیټیل سره ځکه دا چپټر کو ټیک ده coping stress tolerance pattern موږ ویلو بیا غینه بعد stress موږ ویلو stress څه ته وي sources of stress بیا موږ چې internally externally developmentally or situationally بیا دا one by one explain to بیا چې body response to stress چې موږ وی چې physically emotionally intellectually socially or spiritually ٹھیک ده بیا موږ یو stress وی چې هغه stress کم چې چا لپاره فائدہ مني هغه ته یو stress وی نن موږ وایو models of stress چې د stress چې کم models چې هغه پېښ شي زموږ سره main 3 models دي چې stimulus based model دی response based model دی او transaction based model دی ستاسو په دې یونټ کې objective صرف دا دی چې define stress is stimulus stress is response and stress is transaction خو چون کې موږ سره ماته ستو وی چې stress and coping یونټ چې هغه د دې سره بالکل ریلیټډ دی موږ چې هغه په دې یونټ کې دا غوڼه یونټ چې په دې یو لیکچر کې کور شي دا غوږی نه چې دا stress based model response based model او transaction based کوم model چې دا موږ ډیټیل سره وایو ٹھیک ده اوس زموږ سره د اولنې stimulus based model stimulus based model چې دا په لیون and ورنر چې هغه په 1987 کې دا پریزنټ کړی دی لیون and ورنر دا چې ځان سره یاد ساتئ د ام سی کیوز لپاره ډېر زیات امپورټنت دی دا ډیټ هم او دا نیمز چې دا ډېر زیات امپورټنت دی دا stimulus or life event that increase individuals exposure to illness په دې کې موږ دا خبره کوو چې سټرس ته څه ډول راځي دا کوم ماډلز کې درې وانه ماډلز چې په دې کې موږ څه پوسیبل دا خبره کوو چې دا سټرس څنګه باډي ته راځي نو دا stimulus based model چې دا خبره کوي چې دا سټرس چې راځي دا یو ایکسپوجر وشي یو دغه ته وشي یو النس دا یو ایونت چې ایکسپوجر وشي دا هغه وجه نه سره سټرس راځي سمپل خبره ده چې stimulus or life event you stimulus your life event rashes that increase individual exposure to illness illness ته یا stress طرف ته چې هغه expose کوي د څه د وجې د یو stimulus د وجې یو life event د وجې یو کار وشي یو خبره تاسو ته وکړي یو ناجوړتیا راشي د هغې د وجې stress راشي هر هغه شی چې د هغې نه یو ستاسو باډي چې هغه پرووک کوي نو هغه څه شو هغه stimulus شو ټیک ده دا stimulus based model به دا خبره کوي چې د stimulus د وجې چې د stress راځي simple just دا خبره یاد ساتئ the scale of 43 successful life events is used to document stressful life events is used to document the level of stress په دې کې 43 د دې لپاره یو سکیل جوړ کړی شو کله چې دا ماډل جوړو په دې ماډل کې چې 43 stressful events یې واغستل لکه فار ایگزامپل ډایورس شو پریګننسي شو ریټایرمنټ شو د سینورون ډیر ایونټس چې هغه واغستل چې هغه په دې کې ایدر پازیټیو اور نیگیټیو په دې ایونټس کې چې پازیټیو هم کې دي شي نیگیټیو هم کې دي شي پازیټیو څنګه کې دي شي پازیټیو چې لګوس پریګننسي دا پریګننسي خو یو پازیټیو خبره ده کنه یو سړی په خوشاله کېږي چې زموږ وایف پریګننسي دا یا و چې یو فیمیل چې هغه په خوشاله چې زموږ پریګننسي دا خو که ان کیس ډایورس نیگیټیو شو کنه प्रेगनेंसी تاسو ګور प्रेगनेंसी کې بدا سټرس کوي کنه بھئی یار ځکه چې 9 مهینې چې دا فیټس چې دا ساتل غواړي یا چې دا به ډیلیور کیږي په هغه ټایم کې ماته پین کیږي اسنه چې زما ډیت پکې کاشي اسنه چې د بیبي ډیت کاشي نو مینز دا سره په प्रेगनेंसी کې دا سټرس وي پای پازیټیو خبره ده کنه خوشاله خبره ده प्रेगनेंसी خو بیا سټرس پکې ډایورس چې نیگیټیو خبره ده کنه مینز یو خفګان خبره ده خو بیا سټرس پکې نو سټرس چې پازیټیو او نیگیټیو دا مخکې مونږ ویلو چې دوه کې دي شي نو په دې کې لایف ایونټس یو شو چې پازیټیو مو او نیگیټیو مو چې هغه نه وجنه سټرس راځي او هغه کې د سټرس لیول د معلومولو لپاره دا یو 43 stressful events چې دا به کې انوالو کړل لکه ایگزامپل ما تاسو ته ډایورس پریګننسي او ریټایرمنټ دا پس کې په stimulus based model کې these events can be pleasant or unpleasant positive or negative simple خبره د ما تاسو already وی چې دا ایونټس چې پازیټیو هم کې دي شي او نیگیټیو هم کې دي شي ٹھیک شو د دې نه راځي these راځي ٹھیک شو these events can be pleasant or unpleasant positive or negative like pleasant means چې ته په خوشاله کیږي او unpleasant means چې یو کس په خفه کیږي
نو هغه پازیټیو او نیگیټیو ورته مونږ ویل شو پلیزنت ان پلیزنت ورته مونږ ویل شو ٹھیک ده. In this view, both positive and negative events are considered stressful. خدا یاد ساتي په stress based stimulus based model کې موږ څه وایو چې پازیټیو دی او که نیگیټیو دی ایونت خو هغه به سي هغه به stressful وي. هغه ایونټس چې په دې کې اغستې دي په دې 43 کم ایونټس چې اغستې دي هغه ایونټس چې دي هغه ټوټلي چې دي هغه که پازیټیو دی او که نیګیټیو دی هغه به سټریسفول ایونټس دی اغستې. دا ټیسټ چې کوو په دې کې هغه ایونټس واغستل چې یاره سټریسفول دي ځکه چې دوی څه معلوموي لیول اف سټریس معلوموي که نه چې لیول اف سټریس معلوموي نو دوی به کې خامخا هغه ایونټس اخلي چې په هغې باندې سټریس خامخا راځي. لکه فار ایگزامپل زه تاسو سره پلیینګ کرکټ تاسو کرکټ میچ هسې کوئ ځان سره جست فار فن کوي کنه لکه دې سنو چې ټورنمنت میچ یو ګټل خامخای هغه هم پتا اس باندې بیا سټریس یې ارزي دا میچ په ګټل غواړي خو چې بس اسی جست یو ځان مشغولوي او یو گیم کوي هغه په پتا سو سټریس نشته کنه نو هغه ایونت به تاسو نه شي نو په دې کې هغه 43 کم ایونټس چې هغه سو هغه ټول دي ایونټس هغه پازیټیو او نیگیټیو او هغه سټریس کوي ٹھیک ده. For people who have an increased level of stress are prone to illness دا ماډل لا خبره کوي چې هر هغه کس هغه کې انکریز لیول اف سټریس دی نو هغه چې په هغه باندې بیماریان هم زیاتې راځي جوړتیاګانې هم زیاتې راځي څنګه به زیاتې راځي. فار ایگزامپل یو کس ته سټریس دی هغه لپاره د لانګ ټایم لپاره سټریس دی هغه ډیپریشن ته ځي ډیپریشن نه بعد هغه سایکوسیس ته ځي لیونی کېږي به غلطې غلطې خبرې به کوي. ها بیا چې د سټریس نه د دې نه سره سره چې د سټریس نه وایي چې هغه ته ډایریا هم کېدای شي illness شو دا illness طرف ته تللی شي and have decreased ability to cope with illness او هغه چې په ان کیس هغه ته څه ناجوړتیا وي او هغه په اکسیسیو سټریس کې انکریز لیول اف سټریس کې نو هغه به سي د خپل بیماری سره هغه مقابله نشي کولی هغه he cannot fight with his illness ٹھیک ده. دا stimulus based model چې وو دا زموږ سره کمپلیټ شو په دې کې د چا څه کوېسچن شته اوس وایي چې دا تاسو ته بالکل کلیر ګورئ دا ډېر زیات امپورټنټ دي ډېر بالکل ستاسو نه کانسیپټ پکې کلیر دي نور په دې کې خاص خبره نشته جسټ کانسیپچوال خبرې دي او فزیالوجي وغیره په دې کې نشته نو که بیا هم د چا څه کوېسچن به کي نو اوس وایي چې ډایرکټ کلیر دي stimulus based model کې جی سر دا دغه چې کوم دي دا ایونټس دا به سر صرف 43 وي کنه دا مطلب لکه کامن دي څنګه دا ایونټس چې کوم یادي 43 سټرسفل لایف ایونټس او جو نه دا به کامن مطلب صرف دا به سر 43 وي کاندې نه بس یو یا کم وي نه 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 دا 43 ایونټس نه دي دا یو ټیسټ کوو پر stimulus based model چې کله چک کولو د دې لپاره 43 ایونټس اغستې وو دا یو د سټریس لیول چک کوو دا چا دا کم دوه کسان چې دي stimulus based لیون and Werner یو چې په 1987 کې دا 43 ایونټس اغستې وو د هغې د چیکینګ د دې د چیکینګ لپاره چې یو کس سټریس لیول موږ معلوم کړو څنګه به معلومو د هغې لپاره یو طریقه کار کړی نو هغو ته د دې ماډل نه دا خبرې حاصلې کړې دا کوم چې موږ وکړو چې stimulus چې دی لایف ایونټ چې دی څه کې انکریز انډیویژوال ایکسپوجر ټو illness دی دا خبره کړو بل دا خبره وکړه چې یاره کم انکریز لیول اف سټریس نو هغو چې دی هغه پرونو illness ته په هغو به بیماریانې زیاتې راتلې بل کومو کسانو چې بیماریانې وي هغو به خپل بیمارۍ سره چې دی کوپینګ نشو کولی مقابله به ورسره نشو کولی دا خبرې به کېږي بل دوی دا خبره به کېږي کم دا پازیټیو او که نیګیټیو کم ایونټس چې به موږ اغستو هغه کې ټول سټریسفول کنسیډر شي ٹھیک ده یس سر اوکې بل څه کوېسچن بیا نیکسټ دی زموږ سره ریسپانس بیسډ ماډل ریسپانس بیسډ ماډل چې دی لکه دا کوم درې ماډلز چې دي په دې کې بیا د ټول نه امپورټنټ چې دی هغه ریسپانس بیسډ ماډل دی stress based model stimulus based model دی response based model دی او transaction based model دی په دې دریو باندې کې ټول نه امپورټنټ چې دی response based model دی ٹھیک ده stress may also be considered as response دا خبره کوي response based model کې simple دا خبره کوي دا یاد ساتئ stress چې دا stress چې دی د موږ د body response وایي چې د body response سره هغه ته موږ stress وایي لکه هغې کې څه هغې کې وایي چې یاره موږ وایو چې یاره
یو خفګان خبره وشي مینز ډایورس کې موږ ویل چې یاره دا څه دی دا سټرس دی په دې کې موږ د سټیمولس خبره سره کوو نه په دې کې موږ د سټیمولس خبره نه کوو یا سټیمولس شته یا نشته موږ صرف او صرف دا خبره کوو چې باډي چې دی کم ریسپانس ورکوي کم اډاپټیو ریسپانس ورکوي هغه سره زموږ سره ماډل دی هغه زموږ سره ریسپانس بیس ماډل دی ټیک ده په دې کې هینسل چې دی دا په 1956 کې را پریزنټ کړو دا ماډل دا ځان سره یې ساتي دا نیم اینډ ډیټ چې 1956 دا ځان سره یاد ساتي په دې کې را خبر کې ډیفینیشن ته وګورئ چې arousal of mind and body in response to demands made upon them چې arousal of body کېږي mind او body کېږي د mind یا د body کوم organs چې دي هغه arousal کېږي in response to demand made upon them دې ته چې کوم ډیمانډ جوړیږي مینز ډیمانډ څه کېږي چې مطلب تاسو یې څه خبره وغواړي او هغه نه کېږي پته باندې سټرس راځي کنه نو دغه څه دی دا یو ډیمانډ جوړیږي دوی چې کوم ډیمانډ کوي د باډي ارګنز چې کوم ډیمانډ کوي یا د مایند چې کوم ډیمانډ کوي هغه خلاف چې د باډي کوم ریسپانس ورکوي هغه د هغه سره ریسپانس کوي ٹھیک ده په دې کې بل خبره دا ده چې نان سپیسیفیک ریسپانس اف دی باډي ټو اني کایند اف ډیمانډ میډ اپون نان سپیسیفیک ریسپانس ورکوي په دې کې باندې کوم ته سپیسیفیکلی معلوم نه یاره سبا لکه سټیمولس بیسډ کې موږ څه پته stimulus based کې موږ دا پته یو چې بس دا stimulus دی stimulus ته دا response means internal external stimulus دی د ایج فیکټر دی موږ یې چیرې نیو جاب دی نو هغه ته بس یو سپیسیفیک چې دی هغه ته یو سپیسیفیک ریسپانس ورکړي په دې کې به نان سپیسیفیک ریسپانس صحیح ده نان سپیسیفیک ریسپانس means هغه مخکې تاسو وایي چې په دې کې څه چینجز راځي چې په باډي کې څه ریسپانس چې دی هغه باډي ورکړي په هول باډي چې دی په دې دا انوالو کوي په ریسپانس بیس باندې ٹھیک ده اوس د ریسپانس بیس ماډل چې مخکې موږ وایو په دې کې بیشته کې د چا څه کوېسچن شته ریسپانس بیس ماډل کې کلیر شو فرق په ګوره په سټیمولس بیس کې موږ سکس سټیمولس سره کوي یار یو سټیمولس به راځي باډي چې هغې ته بیا هر څه ریسپانس کوي هغې څه زموږ کار نشته خو یو سټیمولس به راځي او دا سټیمولس چې دی سټرس کریټ کوي په ریسپانس بیس ماډل کې موږ دا ورکوو یاره بس د باډي خپل یو ریسپانس دی هغه چې دی سټرس جوړوي د دې سټیمولس د وجې یا دی یا نه دی خو د باډي چې دی خپل کوم ډیمانډز دي د مایند چې دی یا د باډي چې دی د دې ارګنز چې دی د دې خپل کوم ډیمانډز دي هغه نه پوره کېږي نو هغې ته موږ هغه یو ریسپانس ورکوي او هغې ته موږ سټرس کوي ٹھیک ده بیا په ریسپانس بیس ماډل کې چې دی په دې کې دا په 3 کې درې شیونه په دې کې پرزنټ کړي دي په ریسپانس بیس ماډل کې چې دی درې شیونه چې هغه پرزنټ شوي دي نمبر 1 چې دی سټریسرز د کې پرزنټ کړي دي سیم یو چې دی په دې کې سټریسرز پرزنټ کړي دي جنرال اډاپټیشن سنډروم د کې چې هغه ته ګیس سنډروم وایي دې ته موږ او لوکل اډاپټیشن سنډروم دا درې شیونه چې the general adaptation syndrome is stress syndrome stress syndrome also called stress syndrome or yeah local adaptation syndrome like a stressor general adaptation syndrome or local adaptation syndrome the three main unity the same represented with the second response based model the three unit represented that was one by one while all any the stressor stressors stressors factors or events real or imagined factors are events factors by can means factors by external factors by या events by या by really or या by imagined real by means कि सासरे उकारू या imagined ते उसू जाने के यार असीन जिंदगी से ये बुक आवडम दा वो मावीसी असीन के आवडे वो के आवडम वो मावीसी means that's the imagined है ना that extracts a state of stress जोड़े and produce stress or stress produce के and disturbs body's equilibrium is called stressors और the body equilibrium के लिए अगर disturb करें stressors सीधे अगर body equilibrium के लिए अगर disturb करें disturb body कम normal functioning के लिए अगर disturb करें heart rate बाने फर्क रावड़ी करना रावड़ी respiratory rate बाने फर्क रावड़ी करना रावड़ी BP बाने फर्क रावड़ी करना रावड़ी मेरा body अगर equilibrium के लिए अगर तुम डिस्टर्ब करें ठीक है ये तो सो स्ट्रेसर है या स्ट्रेसर बात उसका मक्खन बोलेंगे ठीक है और ये केस स्लाइडिंग है these stressors are the source of stress और जब खबर करो से स्ट्रेसर से
The source of stress community which external stresses against internally or developmentally or situationally the stressors need to be do. Example, study death in family to starting new job to illness, etc. The necessary stressors. ठीक था بیا مخکې زموږ سره دی جنرال اډاپټیشن سنډروم دې ته ګورئ د ریسپانس بیس ماډل کې زموږ سره څه دي جنرال اډاپټیشن سنډروم په جنرال اډاپټیشن سنډروم کې څه جیس دې ته موږ جیس هم وایو که نه جیس ملټیپل باډي ارګنز ریسپونډ ټو سټرسرز په دې کې چې دی دا یاد ساتئ په دې ټایم کې لوکل اډاپټیشن سنډروم دی کوم دی لوکل اډاپټیشن سنډروم دی او جنرال اډاپټیشن سنډروم دا خبره یاد ساتئ چې ډیفرنس تاسو نه تپوس وکړي مین بس تاسو نه دا تپوس وکړي چې جنرال اډاپټیشن سنډروم څه کوي مې بي چې تپوس نه وکړي خو اکثر دا تپوس کېږي چې یاره جنرال اډاپټیشن سنډروم او په لوکل اډاپټیشن سنډروم کې څه فرق دی دا خبره یاد ساتئ چې په جنرال اډاپټیشن سنډروم کې به ملټیپل باډي ارګنز انوالو دي په لوکل اډاپټیشن سنډروم کې به جست ون پارټ اف دی باډي چې دی هغه به انوالو دې ته بیا موږ وایو لوکل اډاپټیشن multiple body organs بکتلا involved in anatomy general adaptation. With prolonged stress, the adrenal gland become enlarged and the lymphatic structures such as thymus, spleen and lymph nodes may shrink. په دې کې څه کېږي کله چې prolonged stress نو په دې کې lymphatic structures په دې کې adrenal gland او spleen, thymus, lymph nodes وغیرہ everything دا څه دا به کې involved adrenal gland enlargement به کېږي ځکه چې adrenal هارمونز چې دی د هغې زیات ضرورت یې د secretion هغه بار هارمونز سکرین د هغې وجې نه چې دی د هغو enlargement کېږي لاندې وګورئ چې all these changes occur due to release of certain adaptive hormone released by prolonged stress کله چې prolonged stress وي نو هارمون چې دی هارمون سکریشن چې دی هارمونل چینجز چې دی هغه انکریز شي چې هغه هارمونل چینجز انکریز شي د دې فزیولوژي ته چې موږ هغه بیا ډېره زیاته غټه خبره کېږي مینز هغه ډېر د ډیټیل کلاس کوي چېرته ما ته هم خپله پته نشته خو دا یاد ساتئ د ځان سره چې هارمونل چینجز راځي د هغې نه چې تایمس سپلین سیل لیمف نوډس او کوم لیمفیټیک سیسټم چې ټوټل دی که نه دا تایمس سپلین او لیمف نوډ دا ټوټل لیمفیټیک سیسټم کې راځي او اډرینل ګلینډ چې دی په دې ټولو کې ډفرنس راځي د څه ډول کې د هارمونل چینجز ډول صحیح ده او ریلیز of GI tract hormones, adrenal gland hormones and lymphatic hormones etc. ټیک ده دا هارمونز چې دا به انکریز کېږي د هغې وجې نه څه کېږي د هغې وجې نه جنرال اډاپټیشن سنډروم چې دی هغه خاص کېږي ټیک ده کلیر شو دا جنرال اډاپټیشن سنډروم باندې څوک نه دی پوه سمپل دا په پښتو کې یاد ساتئ چې هارمونز چې دی د هارمون سیکریشن د پرولانګ سټرس سره کله چې سټرس د ډېر ټایم دپاره شي د ډېر ټایم د انکریز ټایم دپاره شي د هغې سره څه شي هارمونل چینجز راشي په باډي کې باډي کې هارمونل چینجز راشي نو په لیمفیټیک سټرکچرز کوم چې تایمس سپلین او لیمف نوډز وغیرہ په دې کې هم فرق راشي د دې په سټرکچر کې هم راشي د دې په فنکشن کې هم فرق راشي په اډرینل ګلینډ کې هم فرق راشي په سټرکچر اینډ فنکشن کې د هغې وجې نه څه کېږي د هغې وجې نه ټول دا ارګنز انوالو دي او سټرس راغلی او دا ټول ارګنز انوالو دي نو دې ته موږ څه وایو جنرال اډاپټیشن سنډروم ټول باډي ارګنز چې دي هغه انوالو کړي دي یا ملټیپل باډي ارګنز چې هغه انوالو کړي دي د دې وجې نه دې ته سټرس سنډروم وموي او جنرال اډاپټیشن سنډروم وموي په دې کې څه کوېشچن دی چا شته جی جنرال اډاپټیشن سنډروم یس جی the question سر دا دغه کې چې کوم دی جنرال اډاپټیشن سنډروم کې دې کې به صرف لیمفیټیک سټرکچر کې به چینجز راځي او مطلب شرنک کېږي به که نه نورم اډرینل ګلینډ نه علاوه دوه خبرې دي ما ته وکړې دا کوم څه وي که نه اډرینل ګلینډ شو صحیح ده او لیمفیټیک سټرکچر such as thymus, spleen او lymph nodes او دا ټول شونه څه دي دا سره لپاره باډي ډیفینس میکانیزم کې چې دی دا انوالو اډرینل ګلینډ چې دی که نه ستا په فایټ اینډ فلایټ ریسپانس کې اپینفرین او نار اپینفرین او دا چې کوم سیکریشن چې دی په هغې کې انوالو دي نو ټول خبرې د څه سره تړلي دي د سټرس سره تړلي دي نو کله چې پرولانګ نو دا اډرینل ګلینډ شو
او د تایمس سپلین او لیمف نوډز وغیره دا چې دي د دې په سټرکچر کې هم فرق راځي او د دې په کیمیکل کمپوزیشن کې مینز دا چې کوم هارمون سیکریټي د هغې په انکریز او ډیکریز کېدی هم شي او انکریز کېدی هم شي د سټرس د وجې هغه فرق راشي او دا ارګنز چې دی د دې انوایرمنټ ته وایي د جنرال سمپل دا د ځان سره یاد ساتي چې کله هم په پرولانګ سټرس راشي انکریز سټرس راشي نو کله بیا څه کوي د ځان سره دی په اډرینل لینډ په سپلین په تایمس لیمف نود په دې په سټرکچرز او په کیمیکل کمپوزیشن کې فرق راولي او دغه فرق ته څه جنرال اډاپټیشن څنګه ٹھیک ده اوکې سر. any other question بیا دې زموږ سره local adaptation syndrome in this only one part or organ of the body responds locally په دې کې چې ماته څه وایي چې one part یا one organ of the body like example to see inflammation کې see inflammatory mediators چې هغه هورموني اگر راشي sorry locally کوم lymphatic system چې دی په lymph nodes وغیره چې دی په هغې کې inflammation نه ولي او just one organ چې دی هغه په دې کې involved وي یا تاسو به کتلي اکتس السر چې کوم جوړېږي کوم خفګان د سټرس د وجې چې اکثر هغه شونډ خلک خوله مې وته پوزه مې وته هغې کې کېږي نو اصل کې دا کوم ممبرینز چې دي د لپس د میوکس ممبرینز چې دي دا چې دی دا ډېر زیات نرم وي as compared to other skin parts نو دا د په دې ځای کې چې دی هغه پرشر انکریز شي او د هغې وجې نه چې دی هغه راشي میډیټرز دلته سټرک شي او کوم لمفوډز چې دی هغه انفلمیشن بدل شي او اکتس السر چې دی هغه جوړ شي ٹھیک ده خو دا یاد ساتئ چې لوکل اډاپټیشن سنډروم کې څه کېږي چې one part of the body چې دی یا one part or organ of the body چې دی هغه کې locally چې دی inflammation وغیره whatever the response is خو صرف یو پارټ کې کوي تاسو لپاره مین شی دا دی ځان سره دا ساتئ جنرال اډاپټیشن سنډروم دی ته چې کله باډي ملټیپل ارګنز د سټرس د وجې انوالو شي په هارمونل چینجز راشي whatever that is so the stress the وجې چې دی ملټیپل ارګنز انوالو شي هغه جنرال اډاپټیشن سنډروم دی او یو ارګن انوالو شي هغه هم سره لوکل اډاپټیشن دا کلیر شو بیا د response based model زموږ سره کنټینیو دی په دې کې زموږ سره ګیس اینډ LAS چې کوم دی لوکل اډاپټیشن سنډروم چې دی د 3 سټیجز په دې کې بیا 3 سټیجز دي کوم ګیس چې دی او LAS چې کوم دی په دې کې 3 سټیجز دي زموږ سره الارم ریاکشن دی سټیج اف ریزिस्टेंस دی او سټیج اف exhaustion ٹھیک شو الارم ریاکشن وسته ته وي الارم ریاکشن کې دا کېږي کله چې مین سټیمولس راشي کنه it is the initial reaction of the body دی کنه body خپل response ورکوي نو it alerts the body's defense against this stressor whether the stressor is heat bacteria or verbal or physical attack from someone that means whatever the stressor is هر څه stressor راشي په alarm reaction کې دا شي the body's defense mechanism چې دی هغه activate شي against the stressor کاغه stressor هر څنګه کاغه bacterial means یا viral تاسو کورونا وایرس یا چې وربل تاسو په شک مطلب یو کس چې چاته کنځلي کې اګریز کی څه غلط خبر ورته کی او فزیکل اٹیک means یا وهلو ته بسره پاسي څنګه الارم ریاکشن چې سیپ او سیپ دا آئیډینټیفای کیږي چې what is the stressor الارم ریاکشن کې سیپ او سیپ د stressor پته لګي او at that time the person is ready for fight and flight response in this state په دغه ټایم کې د person نه first کې fight and flight کوم response دی هغه ډایرکټ کیږي ٹھیک ده دا بس دې په کوم څه لیکچر تیارو او کوېسچن لکه پلیز تاسو کوېسچن دی سر جی